رو دنیا کے مال جمع کول دولت جمع کول خشیر او که بد شیر دنیا خداو که بد ده یو حدیث پاک کی راضی چھے رأس الدنیا رأس کل خطیئت چھے دنیا دا ہر گناہ جرڑ داو دا ہر گناہ سر دے او بل دے کہ نبی علیہ السلام دا دنیا صفت کرے دے چھے طلب المال الحلال فریضت بعد الفریضہ حلال مال طلب کول دا پہ انسان باندے فرض دی اس پدے بمونگزان سنگ پویو چھے دنیا خدا کا بدل در یو حدیث نے بدوال معلومی کی چھے خشینا دے در بل حدیث نے صفت معلومی کی چھے فرض دے فرض خوریر لوے ثواب لری او سڑے خامخا حاصلی نورونو پدے زان پوئے کے پکمو حدیثو کی یا قرآن شریف کو چھے دا دنیا بد راغلی دی چھے دنیا خندا دا اغا دنیا دا چه سڑے دا اللہ نا و دا خدای نا و دا عبادت نا غافل کئی دا خبر نا دا بیا رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی چھے تاسو دا دنیا جون دا دنیا زندگی خوخا کرے دا و خیرت امیر کرے بل دا اللہ فرمائی چھے الہاکم التکاسر حتی زرتم المقابر چه د دنیا ټوله زندگی تر د قبر د تلو پورې چې څومره ژوند دی تاسو د اخرت نه غافل کړی کومه دنیا چې سړی د خدای نه غافل کی بده سار نمازیګر ماښامه پورې دنیا پسې لګېدلی دی مونځ ته هېر دی اودس ته هېر دی حج ته هېر دی زکات ته هېر دی دا دنیا ہر قسم عبادات او دا اللہ ذکر دا دا انسان نیری بس دنیا دا چی دنیا و گٹم یرک جماعت تا دی منزل ازم خدا گاکرا نزی دا خدا ما تاوان کیگی یرک دی جماعت تا منزل ازم خدا ما دا بخور دی دارانا خرابی کی پٹے وچ میں پاتی کیگی یرک زب الفرض دا ذکر کو مولا یادو ما خدا کو گاک سر خبری دی یا تری دی دا خمانا دنیا خرابی گی اس دا دنیا خندا الدنیا رأس کل خطیئت کہ نبی علیہ السلام فرمائی کہ دنیا دا ہر مصیبت دا ہر گناہ سر دے نو داغی دقا دنیا مراد رجی سڑینا اللہ ایر کی او سڑی دا اللہ دا ذکر نا غافل کی او عبادت و سر پریدی دا اغا دنیا مراد دا لکا قارون تا گورا دا قارون مال او دولت سمرا دیرو قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی وی مال او دولت ہو سکے کہ دا مال او دولت دا خزانو چابیانے پا بارونو کے اڑلے کے دلے نو چے دا چابیانے پا بارونو کے اڑلے کے گی اولوے ڈلے گرزئی دمرے چابیانی وی نو چابی بی آزان لخزانہ لری نو خزانوں کے بسمر مالی لیکن اغا مال اللہ تخوخنو ولے ذکا اغا مال اغا دا اللہ و رسول خلاف استعمالو اغا مال دا اغا زمانی دا پیغمبر دا حضرت موسیٰ علیہ السلام خلاف استعمالو او دا موسیٰ علیہ السلام نزدے رشتدار دے دا ترزوے دے نو دے نشوز غمل چی زما دا ترزوے ولی دمرا عزت لری او خلق دا ولی تابی دی او خلق دا پا حکم باندے ولی مخیر استو کیگی دے برداشت نشو کولے حسد او قد حضرت موسیٰ علیہ السلام سرنو حسد دیر خطرناک گناہ دا اللہ دیتی منگو ساتی نو پیو طریقے کوشش کاؤ کہ دا موسیٰ علیہ السلام بدنام کم بعض خلق اسم دا سکی کہ کم انسانی نیخ وخو دا غی عزت دتا نخ وخیگی کوشش کی جی دا عزت من سڑی بی عزت کی چی بی عزت کی دا خلق زڑت تور شی دا خلق پی بدگمانی راشی بیسو قدر و عزت نکی ورپس خبر کہی دا کہ خدا چل دے دا کہ خدا چل دے دا کہ خدا چل دے دا غی مقصد سی کہ دا خلق پہ اعتماد پہ ختم شی خلق پہ بیدبار شی بیا بے سوک دا دین خبر نوری بیا بے سوک قدر و عزت نکی سمرا جرم دے گٹر نو قارون دا موسیٰ علیہ السلام پا مقابلہ کی او خز اولم سولا سونا خطرناک جرم نے او دا سے خز اولم سولا چے اگا دا سے ڈم ٹیپ خزاوا او خوبصورت خزاوا اگے اولم سولا
او موسی علیہ السلام په یو لویا مجمع کې په یو مجلس کې لګیا دی تقریر کوي او دا خزه پاسی جرأت نشي کولی یریږي هم بیا کې ناستا قارون پیسې ورکړې دولت ورکړو بیا ودرېدله بیا کې ناستا تپوس ته موسی علیہ السلام چې ته ولې په دا مجمع کې پاسې او کېنه هغه په موسی علیہ السلام الزام ولګاو چې الزام یې ولګاو حضرت موسی علیہ السلام ورته غصه شو وی رښتیا وایا الله نو سوال کوم پاغه ذات تستا قسم چې ته پیدا کړې رښتیا وایا چالم سولې بس او یاره د خدای قارون پیسې را کړې دي معافي غواړم ما جرم وکړ ما غلطی وکړه قارون پیسې را کړې دي حضرت موسی علیہ السلام فورا الله تسوال وکړه خدای راوي نسا زمارونو د مظلوم دعا ډېر در قبلېږي او بیا چې پیغمبر مظلوم او په پیغمبر ظلم او شی غیر الله زر قبلې وی خدای راوي نسا زمکه اوشلې د قارون پکې نه نواته وی نور امرو نسا نورم زمکه نورم لاندې راخکا او دې چیرې وی زماره توبه معافي غواړم غلطی میں کړې دا خو معافي غواړم زماره توبه بیا باندې کوم اے موسی معاف مې کا یا الله معاف مې کا هغه غسنا کو وی نور مخکته کا نامن نور مخکته کا وی نور مخکته کا زمکه غیب کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قارون د جهنم نه سزا نه علاوه د جهنم هغه خو خپل سزا ده دا غي نه علاوه دا سزا ده چې تر قیامت پورې دی په دا پوند تاویږي او په ازمکه کې بلاندې رواني او تیزيږي په پکې دا څومره خطرناک سزا شو الله ذل جلال موسی علیہ السلام ته وی په درنه په زاری وکړه چې ما معاف کا او معاف دې نه کا وی الله ما باندې تهمت لګاو د دروغ الزام لګاو وی ګوره به وقوف او قارون کنا کما ته مخکړې او ما ته یو چغم ویلې ممکن نه ما معاف کړې دا دولت تیرونو چې د پیغمبر خلاف استعمالېږي د خدای خلاف استعمالېږي او د دین خلاف استعمالېږي او د مسلمان په بیزته کې استعمالېږي دا خراب دنیا ده شریعت کې راځي په قران او حدیث کې دغه دنیا یادای الدنيا رأس كل خطيئة رأس كل خطيئة الدنيا دنیا رأس كل خطيئة ده هر مصیبت مرض یا روحانی مرض او ده هر گناہ جرلا ده جرلا دینه پیدا کیږي دا دنیا ده یعنی کدا سړي نو صرف دولت ګټل او مال ګټل ځان له جامه غشتل ځان له کور جوړول ځان له اسه غشتل او ځان له پیسې پیدا کول دا خبره ده دا ثواب لري دا خو د صحابه کرام وو حضرت عثمان رضی الله عنه خلق وت عثمان غنی وي ټیک غنی وو غنی دا معنا چې مالدار هم به دا معنا کو دا خپل صفت ذوالنورین دی چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دولونه ور باندې واده وی لاول یو چې هغه وفات شو نو بیا ور باندې بل لور په نکاح کړه دا فضیلت ما سوا د حضرت عثمان رضی الله عنه نه بل چاته نه حاصل مالدار سونو د حضور پاک په زمانہ کې مالدار مدینه شریفه ته چې صحابه کله لاړل د مدینه شریفه او بترخه وی مالګیجنه او به مالګیجنه زمون په دې جمعات کې یو وخت یو کو به مالګیجنه نو به مالګیجنه وی خواږه او بکامه وی یو کیو د یو يهودي اغلب مسلمانان تلو او به ته راوړي کله به پیسې غشتي د خلکونه او دا غ يهودي چې بکله خوخوا نو خلک به بوته پرې خودل او که خوخه نه ونه به پرې خودل نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وې څوک بدا سے پیدا شي چې دا کوي والی په بیان او مسلمانانو ته وقف کی دا غ ذاتی نه چې وې خلیقو مسلمانانو ته وقف کی چې څنګه دیو بر او باسی چې هغه سید عام مسلمانانم او باسی حضرت عثمان رضی الله عنه لارو د خپل ذاتی پیسو نه غوي واغشته او مسلمانانو ته وقف کړ دا پیسې اوس په خراله کرانه غریب سره راځي نشي کول دا خو مالدارو کوي واغش د کوي خواګه چې کم باغ واغې مر سره واغشته خوګیو به مسلمانانو بس کله دا یوش د تبوک غزا ده ډیر لوی لخر سره د پیغمبر علی السلام مقابله ده د روم د بادشاہ سره او مزل ډیر زیات دی وګد او د ګرمه سیزن دی او صحابه ډیر دي خو ساروی نشتا
زغری نشتا توری نشتا نبی علیہ السلام پاگئی کہ عام دا چند اعلانو کلک سڑی چی مانده دا پارا دا جماعت دا پارا یا دا مدرسی دا پارا چند غواری حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لالو او پیسی اروڑی او دمرا پیسی اروڑی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے مخیطا غردو لے او نبی علیہ السلام با پکی دا لاسونا مبارک او مندل او دا پیسی بدا سوچتو لے او خوشحاله ورته دی پیسو ته چول بدما د لخر انتظام شي پدې هم صبر ونکړه لاړوي حضرت داسې بوکو چې څومره ستا لخر دی د نیم لخر د ټول انتظام زما په غاړه دی داغي اوخان داغي زغره داغي توره داغي کته داغي د اوخانو د پړو پورې چې څومره دی د نیم لخر ذمہ داری زما شو تاسو خپل اندازو لګوي چې پدې بسونه پیسې لګي لکونه روپے درهم ته جوړېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ورته نو چې عثمان دونه پیسې کم ځای دی او دا دونه مالدار ته ولې او دا دونه پیسې کم ځای کې ګټلې دي نه حضور پاک فرمایل ویدنن نه پچ عثمان څه عمل کوي د خدای په نسبت ته پاغه عمل ضرر نه رسیږي دا هر عمل بل الله له خوخي وي بس نو دې مالدار و دې کې دا صدقه وکړه او حضور پاک په خوشاله شو خفقان اظهار یې ونکړ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس د هغې په وخت کې جومات د مسجد نبوي کچاو د خټو بره پې څانګې د کجورو پرتې وې او د کجورو ستنې وې حضرت عثمان رضی الله عنه جومات مکمل ونړاو بعضې صحابه پې خفه و هغې وې دا زړه نقشه مه ختموه او جومات ولې جوړی پوخ جومات جوړول ښه نه دي حضرت عثمان رضی الله عنه وې داسې کار دی وی د نبی علیہ السلام په زمانہ کې د خلکو کورونه کچو او کوټې هم کچوي نو که جمعات کچو نو خیر دی اوس خلکو ځان له کورونه پاخه کړل د خلکو کوټې اجرې دیوالونه پاخه شو د ګټو شو د پخو شو نو که جمعات کچي دا د جمعات توهین دی او بې عزتي ده او بې ادبي ده او د بهر نه وفدونه راځي د کافرانو او د نورو خلکو نو چې زمونږ جمعات ته ګوري د هغې په زړه کې د دین عصمت او لویي نه راځي جمعات ورته خشته کوم او د بیت المال پیسې پې نه لګوم ذاتی پیسه پې لګوم نو د فرانس نه هغه زمانه کې او د نورو ملکونو نه منقشې ګټې راوړې نقشونګار پې شوی و شته اعلا او دومره اوږدې تیږې راوړې چې یو تیږه د ویښ نه تر د سره پورې د ستن کارې ته واخېسته دا به یې راوړې سینګۍ او دا به په څونه پیسو په قیمت دا یو ستن جوړه شوي اگه ستنی راوڑلی اگه پاکی خخ کلی پاگی نقش و نگار و ریر خشتا مزیدار او پیون پاکی نو پیو سر بے والا پزمکا کی خود بل بے چت و رسید او دا پاس دا ساگوان لرگی والا راوڑ دا برمان دا ساگوان لرگی دا نختر نم دا ساگوان لرگی قیمتی دی اسم دا مدینه منوری پا دروازو که چکم لرگی لگی دل جاگا دا ساگوان دی عربی که وطا ساج وی ساج او اندوان دا خپل مڑی سوزای نو چې کم پکې قیمتي مړی لکه اندرا ګاندھی هغه د ساګوان لرګي راغوښته په هغه سوځولې و دا ډېر قیمتي لرګي دی د دیار لسچند شلچند قیمت زیات دی د ساګوان لرګي راوړل او په هغه نه ولا چت جوړ کړ برګي او د برګو د پاسه تختې او ورونو دروازې چا به خبرې کولې حضرت عثمان وی کور مې پوخ دی او د صحابه کورونه پاخه دي نو د خدای کور دی ولې کچي او اذا په د چندې د بیت المال پیسې نه لګوم ذاتی په لګوم ولې خلک خپکیږي اجومات جوړ دوس مالدار وځه کې جوړ کنه چې غریب و دی نه شي جوړولې لیکن چې کله حضرت عثمان نه محاصره وشوه باغیان را له د کور نه ګیر چا پیرته وش او به په باندې کړي جمعات په منزله بند کړ حضرت عثمان رضی الله عنه په دیوال ورخاره شو وی خلق یو تپوست نه کوم وی تاسو ته پته ده چې نبی علیہ السلام مدینه ته راغی نو خوږیو بنوي نو ما کوي واغش بیر روما او په ذاتی پیسو می واغشت وی نو ظالمانو نن دا خپل کیو بمرا باندې باندې کړی دي ترخیو بس کم او تاسو ته پته ده چې د حضور پاک جمعات را کوټیو نو وی فرمایل چې څوک به چې جمعات لازمه کوالي نو ما په ذاتی پیسو جمعات لازمه کواغشتا او بیا په ذاتی پیسو مې په باندې وکړه نو ظالمانو ما دا هغه جمعات نه منې کوي چې مونږ پکې کوم غیره مې منې کوي زمارو دا مال نو مطلق مال او مالداری دا څه خطر او څه جرم نه دی حضرت طلحه
دا 10 مبشرون دی، دا 10 کس صحابه او حضور پاک په یو مجلس کې ردین ومن اغشتو چې دا به جنت ته دي. سونه مالیو حیران بشه. سره زر او د سپینو زر روپے به وي وسره. نو دا سپین زر کله بعض وخت روپے چې جوړیږي نو هغه کې خامخا ګډون کوي. دومره روپے وي چې د سپینو زر هغه روپے به کله زنګ شوي. نو چې زنګ به شوي نو صفای به پکار و. نو صفای خو په مزدوران دون وی چې په مزدورانو به صفای نه کېدا. نو بار به بوجه ډکه کړي، نو بار به په میدان کې نور تا غردولې، نو خان به د پاسه ګرځول چې د خان خو سره دا روپے صفای چې دا به د پاسه ګرځول. نو چې په میدان روپے درهم او د سرو زرو دینار دون ریزي چې په میدان غرزي او هغه باندې خان ګرځي، اندازه لګوي دا بسونه. صحابي د پیغمبر علیه السلام حضرت عبداللہ ابن حضرت زبیر ابن العوام د حضور پاک د ترور زوی دی، او د پیغمبر علیہ السلام بی بی عائشہ او د بی بی اسماء د خويندې موي. سونه مالیو چې کله مړ کېده 2 لک روپے په قرض او په بخاری شریف کې راځي. 2 لک قرضدار او قرض یې دسو خلکو به سره امانتونه خودل. د به لکه ما سره امانت یک دی خو ګورې زه به لګوم، دا به په ما قرضي ابه خرج کوله د خدای په لار کې ابه لګولې. ځکه مړ کېده نو زوی راغوښته، وی بچي وی زړه زیات غمجنې ما یو جهاد لته زما دا یقین چې د جهاد کې به شهید کېږم، خو ما سره د خپل قرضونو غم دی، زما قرضونه بخلاصه او یک قرض زما خلاص نه شو، مال می کم او قرض زیاتو. نو زما د مولانا سوال وکړ، مولانا می غواړه دربه کی، وی ما ته تاسو کو بابا مولا دې سوکته، وی رب العالمین आवाज وو کی چې اے دا زبیر مولا داغه قرض پاتې دې تنظیم ولاوکا. نو چې کله مړ شو نو هغه کورونه شپاړس کور په مدینه شریفه کې او سبلازم کېوا هغه خرصول باندې شروع کړه. 2 لک روپے قرض هم ته ورک، وصیتونه کړو هغه وصیتونه ورکړل او میراث کې ورکړه او ټول مال سونو چې خرڅ کړل. 2 لک کم 6 کروڑ درهم دې مال پاتې شو. 2 لک کم 6 کروڑ درهم چې نن سبا درهم قیمت تو ګوره، نو نن سبا ته اربونه روپے جوړيږي، اربونه روپے ته جوړيږي. مالدارو نو مال جمع کول او مال ساتل دا مې دې پوره وي، دا من نه دي. عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ صحابوں کی پورا مالدار دے چکل مړ شو. څلورې بیبیانې نو یوی بیبی وی دا سو کې چې مال خپل پورا حصہ مرا کوي، مال نه اسونو کې غواړم نه پوخانو کې نه ګړو چلو کې نه پزمکه کې نغد مال کې پورا حصہ مرا کوي لګوند راکې په نغد مال کې. نو چې څلور خزي وي نو د څلور واړه خزو په شریکه اتمه حصہ کېږي چې د سړی اولادي د یوې پکې 2 حصہ کېږي، د دې 2 حصہ کېدا ډېر لږ شو. نو د پزمکه کې سوانه غشتا اسونو کې وخانو کې ګړو چلو کې جیدات کې وانه غشتا کورونو کې او پنغد مال کې پورا وانه غشتا لګي واغشتا الګه سونا وا هغه 80,000 دینارو اشرفه و توی د سرو زرو څخه دا مالدار صحابه. نو زمارونو دا د حضور پاک په زمانہ کې دی مالدارو. حضور پاک منع نه کړی چې تاسو ولې مالداران یې، ولې مال ګټه. تجارت حلال دی بالکل کول شي، زمینداری حلال ده بالکل کوا، نوکری حلال ده بالکل کوا، خو خدای پاتې نشي، عبادت پاتې نشي، رسول الله درنه ير نشي او ذکر پاتې نشي. قرآن شریف کې الله فرمایي رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذکر الله. دا سے سری چې نه غافل کې دي در تجارت او بیع د الله د ذکر نه. دا نه وایي چې تجارت مکو او بیع مکو. بعض خلک زمون نه پوهي هغه حدیث د دنیا اور چې دنیا خندا نو چې بچو کور جوړای نو دا ولې جوړای، کسو اسخلی دا ولې اخلی، کسو حج لذي الکرا پیسې د کم شوا دا ولې دا ګټه کوي، دا تجارت ولې کوي، دا مزدوری ولې کوي او دا زمینداری ولې کوي، دا دکانداری ولې کوي. د دنیا خو نبی رسول الله بد ویل دا نورونو په دې ځان پوي کې دا هغه دنیا بد ویل دا چې هغه تعالی الله د ذکر نه غافل کوي. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذکر الله.
اغا سړي چې تجارت او اغشتل او خرصول دوی د الله د ذکر نه غافل نکی. تجارت تم کوي، اغشتل خرصول تم کوي، خدا الله دې ورسره یادي چې د الله نه غافل نشي. دا خ دنیا د بدن نه. نبی